الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا درود شریف صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن مجید چې د کمو احکاماتو په ډېر مضبوط انداز کې تاکید کړی دی او د اسلام په اهم ترینو حکمونو کې او د مسلمان د زندگی یو اهم ترینه حصه ده، هغې کې یو اهم ترین حکم د وراثت دی. وراثت د اسلام یو کلک او یو مضبوط او محکم نظام دی. د وراثت په قوانینو باندې عمل کول مستحب یا سنت ندی، بلکې د وراثت په قوانینو باندې عمل کول داسې فرض دی لکه څرنګه چې مونځ فرض دی، څرنګه چې روژه فرض ده، څرنګه چې زکات فرض دی او څرنګه چې حج فرض دی. دا نور څومره بنیادی احکامات د شریعت چې دي، نو سنا صحده پوری مسلمانان په دې باندې عمل کوي. او دا یو حکم د شریعت د سره چې دا خلکو بالکل تر کړی دی او بالکل فریه دی. او د اسلام په احکاماتو کې د ټولو نه زیات ستم او د ټولو نه زیات جفا هغه د دې شریع حکم سره کړی شوی دی. مسلمانان په خپل عملی زندگی کې بالکل د شریعت د دې قانون او د قیدی خیال نه ساتي. او عام خلک خو عام خلک دي، هغه خلک چې په معاشره کې نیکان ګڼل کیږي او د دین سناسه شعبې سره د هغوی نسبت او تعلق دی او کوشش او محنت کې چې د شریعت په اصولو باندې خپله زندگی تیره کړي، هغه خلک هم په دې ځای کې پریوزي او د شریعت د قیدی او د قانون خیال نه ساتي. او د مسلمان زندگی داسې پکار ده چې هغه د الله احکاماتو ته ګوري، خپل لالچ ته، خپل حرس ته او خپل فکرونو خپلو سوچونو ته نه ګوري. او د الله حکم چې کله دی انسان ته متوجه شي، که بظاهر د دې انسان په هغې کې هر څومره تاوان کیږي، نقصان کیږي، خو چې د الله حکم د انسان مات نه کړي، نو د عمل په جذبې سره په دې مسله باندې ځان پوه کول پکار دي. او د شریعت په اصولو په قیدو کې دننه دننه دا مسله په خپل عمل کې راوستل پکار دي. یو انسان چې وفات شي، نو د ده ترکه هغې سره وراثت متعلق کیږي. ترکه څه ته ویلی کیږي؟ د انسان د مرګ په وخت کې چې د دې انسان په ملکیت کې څومره څه سیزونه دي، ټول د ده په ترکه کې راځي. که هغه جایداد وي، که هغه مال او دولت وي، که هغه لباس وي، که هغه ساز و سامان وي، که وړوکی سیز وي، که غټ سیز وي، تر دې پورې چې د ده د استعمال پیزار، د ده په جب کې پروت مسواک، معمولی نه معمولی شانتی سیز چې د ده په ژوند کې، هغه ټول د ترکې او د وراثت حصه ده. اسلام دومره لوی اهمیت د دې ترکې د تقسیم بیان کړی دی چې په قرآن مجید کې د ټولو نه مفصل آیاتونه هغه د وراثت او د ترکې متعلق راغلي دي. د موز دومره تفصیل قرآن مجید نه دی بیان کړی،
یو انسان په قران مجید کې د موز تفصیل کتل غواړي نو د موز حکم صرف کړی شوی دی داغه تعداد داغه رکعتونه دا موز نه دی بیان کړی قران مجید او داغه سره سره د زکات دومره تفصیلات نه دی بیان کړی شوی د زکات ډیر مختصر حکمونه راغلي دي او داغه جزئیات او داغه تفصیلات دا شریعت نه دی مقرر کړی او نه دی خودلی د حج شریعت حکم کړی دی او داغه جزئی تفصیلات او احکامات قران مجید نه دی بیان کړی لیکن داغه په مقابله کې د وراثت یو یو قاعده د وراثت یو یو قانون او د وراثت یو یو جز دا قران مجید په خپل معنی بیان کړي د علماء کرامو او د ائمه کرامو د ټولو نه کم اختلاف د وراثت په مسلو کې دی په مونږ کې اختلاف شته په زکات کې اختلاف شته د حج په مسلو کې اختلاف شته د ټولو نه کم اختلاف دا د وراثت په مسلو کې دی تر دې پورې یو انسان کې دوه رکعاته مونږ کوي نو په سوونو مقاماتو کې د ائمه کرام اختلاف واغې کې راځي او د وراثت باب ته چې یو انسان راشي نو د شمار یو څو مسلې دي د شمار په هغه یو څو مسلو کې به صرف د اختلاف ملاویږي د هغې نه علاوه په نورو مسلو کې اختلاف نشته د شریعت یو حکم چې انسان معلومول غواړي نو د هغې دپاره څلور مقامات او څلور ځایونه دي د قرآن مجید نه د هغې احکامات معلومیږي د احادیث مبارکو نه احکامات معلومیږي د امت د اجماع او د اتفاق نه د شریعت احکامات معلومیږي او قیاس یعنی یو حکم د بل حکم په شانتی کېدل او هم مثل کېدل د هغې د فقهای کرامو په نس خپل شرایط دي او خپلې طریقې دي د هغې په ذریعې سره د شریعت حکم معلومیږي خو په دې څلورو اصولو کې او قوانینو کې دا لومبي درې قرآن حدیث او اجماع اصل دی او دا دریم چې کوم دی څلورم چې کوم دی یعنی قیاس دا د دې تابع دی او د مونز ډېرې مسلې د حج ډېرې مسلې د زکات ډېرې مسلې دا د قیاس په ذریعې سره ثابت دي او وراثت دومره کلک محکم او مضبوط نظام دی چې د وراثت مسلې د قیاس په ذریعې نه دي ثابت ټول یا په قرآن کې راغلي دي یا په حدیث کې راغلي دي او یا په اجماع کې راغلي او د اهمیت پته د دین هم لګي چې دا نور کوم عبادت دي دا د الله د حقوقو سره تعلق ساتي منظم د الله حق دی روزم د الله حق دی حجم د الله حق دی او وراثت د بندگانو د حقوقو سره تعلق ساتي او د بندگانو د حقوقو اهمیت الله په خپل بیان کړی دی چې دا د الله د حقوقو په مقابله کې اهم او ضروری دی او اهمیت د دین هم معلومیږي چې قرآن مجید کې الله پاک کوم ځای کې د وراثت قوانین او احکامات بیانوي نو هلته فرمایي یوصیکم الله الله پاک تاسو ته وصیت کوي وصیت ډېر په کلک او مضبوط انداز کې حکم ته ویلې کېږي نو کلک او مضبوط انداز کې حکم الله رب العزت داغې فرمایلی دی حدیث مبارک کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم دې ته نیم علم ویلی دی که یو انسان د وراثت په مسلو باندې ځان پوهه کړي نو نیم علم دې انسان ته حاصل شي او علماء کرام د دې په تشریح کې لیکي چې د وراثت په قوانینو باندې عمل وکړي نو په نیم علم باندې د انسان عمل وکړي د علم په تقاضو باندې عمل کول څومره لوی کمال دی او علم څومره لوی سمندر دی خو که د وراثت په مسلو باندې یو انسان عمل وکړي نو په نیم علم باندې د دې انسان عمل رالی او قرآن مجید کې الله رب العزت د دې چې په کوم ځای کې احکامات بیان کړی دي نو آلته په اخره کې د رغبت د پاره د خپل ځان تذکره فرمایلی ده چې دا زما قوانین دي دا زما قواعد دي زه په عرص قدرت لرم زما پوهه شته دی زما حکمت شته دی نو دا د پوهه او د حکمت او د قدرتونو د لاندې نقاب دی چې په دې کې تاسو د پاره سراسر پیدا دي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا تاسو په مضبوطوالي سره ونیسئ د ټولو نه چړومبی کوم سیز د خلکو نه یېرولې کېږي او په یو روایت کې راغلی دي د ټولو نه چړومبی کوم سیز د دې دنیا نه اوچتولې کېږي دا په د وراثت علمي علم الفرائض په د ټولو نه مخکې اوچتولې کېږي نو د دې وجه نه د دې خصوصي اهتمام سره خیال ساتل پکار دي د دې احکاماتو باندې ځان پوهه کول پکار دي او د دې په تقاضو باندې عمل کول پکار دي د وراثت تصور په هر یو دین کې او په هر یو ملت کې شته دی په اسلام دومره په تفصیل سره او دومره په مضبوط انداز کې د دې تفصیلات بیان کړي دي چې
چې د اسلام د حقانیت د پاره د وراثت قید او قانون دام کافی دي. چې وراثت په کم طرز او په کم انداز کې اسلام بیان کړی دی هغه د اسلام د حقانیت یو واضح او صفا دلیل دی. پنځه خصوصیات علماء کرامو د علمی میراث بیان کړی دي چې اسلام کې د دې پنځه خصوصیات دي په نورو دینونو کې او په نورو ملتونو کې دا خصوصیات نشته دي. لومبے خصوصیت دا دے چې اسلام وہی وراثت په هر قلیل او په هر یو کثیر سیس کی چلی گی. معمولی نہ معمولی سیس چې دا غیب و معاشرہ کی اس حیثیت او اس قیمت نہیں پاگے کی بم وراثت چلی گی او غٹ نہ غٹ سیس پاگے کی بم وراثت چلی گی. لیکن دنور مذہبون دنور مسلکون فلسفی دا دی چې غیب په بعض سیزون کی وراثت چلی او په بعض سیزون کی وراثت نہ چلی. د مصر کم فرعونیان چې هغوی به د انسان د استعمال عام سوزونه د انسانانو سره خول او د نورو ملتونو د نورو خلکو هم دا طرز او دا طریقې دي چې د خپلو مړو سره د هغوی سوزونه خښی او په هغې کې به هغوی د تقدس یو بهلو په زندګۍ کې راوستله چې دا سړی خو ډېر زیات مبارک او مقدس سړی و او اوس څوک د دې لایق او مستحق نه دي چې د ده دا استعمال بل څوک کې او د ده دا سوزونه په خپل استعمال کې راولي. حالانکه دغه تقدس انسانانو ته په حیثیت د انسانان یو شانتی دی برابر دی نو به هغه سیزونه ضایع کول او به د هغوی سره ښخول دا داسې دي لکه زموږ په معاشره کې بعض خلک د کونډو متعلق دا نظریه ساتي چې د پلانکي ښځه د اوس د بل چا سره د دې واده نشي کیدلی. حالانکه دا هم د شریعت یو کلک او محکم حکم دی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د یو بیبی نه علاوه څومره بیبیانو سره چې ودونه کړي دي هغه ټول کونډې وي او علماء کرام په دې باندې اتفاق نقل کړی دی کې انسان د کونډو واده دا عیبدار سیز غنی بدی غنی خو نه غنی په دې د ایمان نه خلاصي ځکه د شریعت یو حکم او د شریعت یو نظام د دې انسان بده و. بعض خلک په زور خلکو ته ترغیبونه کوي چې نه بس بل واده مکه او دغه صفات شي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي کما ته پته ولګي چې زما درې سلور ورځې ژوند دی داغي په وجود به زبي واده نه پاتې کیږم واده به کوم ځکه چې دا د الله حکم دی او په دې کې ډېر لوی خیر او ډېر لوی برکت دی د انسان لپاره. نو دا سیزونه د عیب لایق نه دي ګڼل پکار او په دې کې هیڅ قسمه د تقدس خیال نه دي ساتل پکار. دا صرف د انبیه کرامو خصوصیت دی چې دا هغوی بیبیانې د بل چا دپاره روانه دي. نو هغه خلکو بعد انسانانو د استعمال عام سیزونه د هغوی سره ښخول. لیکن اسلام دومره اهمیت د دې خبرې بیان کو چې ار یو سیز به وراثت ترازی او ار یو سیز به په وراثت کې تقسیمیږي. مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب داوی متعلق لیکلی دي چې کله هغه په مرض الموت کې او د مرګ په بیماری باندې روزان د پاره یو کمره خاص کړی و او بچو ته حکم کړو چې دې کمرې کې بس صرف او صرف هغه سیزونه استعمالیږي چې کم زما په ملکیت کې دي. تاسو د کور چې کم مشترکه سیزونه دي عام تاسو د کمرې ته دنده مه راوړئ. زوی لیکلی دي تر دې حده پورې چې یو پیالۍ به د کور نه هغه خاص کمرې ته ورله یا یو ګیلاس به ورله نو فوري به فرمایل چې دا د دې ځای نه وکاږئ او فرمایل به د دې وجه او د دې سبب دا دی چې هسې نه مشترکه پیالۍ دلته پرېوځي او بیا تاسو دا هر څه تقسیموئ دا به کې تقسیم نه نو خپل ټول ساز و سامان یې د وراثت دپاره جدا کړو. من خلق په ځمکو کې څه ناڅه حده پورې د رونو په منځ کې د هغې تقسیم کو خو دا نور سیزونه تقسیمونه او دا عیب ګڼو. نو د بدن کپړې د استعمال ټول سیزونه تر د بیزاره پورې دا د وراثت حصه ده او دا ټول به د الله د قیدی او د قانون مطابق استعمالی. بعض عرب خلک دسی چې هغوی کم ګاړه استعمال کی بس هغې به ودرولې کباړې کې خو چالې ورکوي نه ځکه دا مونږ سره استعمال شوي د اوس مونږ بل چاله نه ورکو. نو بعض مسلمانان داسې کارونه کوي چې کم کپڑے او کم لباس او کم سیزونه هغوی استعمال کړي هغه بیا د بل چا استعمال کې نه ورکې دا بدې ګڼي. نو دا درست او ډیک خبره نه ده. وارث د هغه په وراثت کې دا ټول سامان داخلیږي نو په دې ټولو سیزونو کې به وراثت چلیږي. قرآن مجید خو ډېر زیات په مختصر الفاظو کې ویلي مما ترکا سم چې پریښې دي د انسان بس په دې ټولو سیزونو کې به وراثت چلیږي. نو څومره متروکه سیزونه چې دي هغه ټول د وراثت دي په دې ټولو کې به چلیږي. مې اسلام د هغې دپاره یو قاعده او قانون جوړ کړي وارثان دي هغه وارثانو ته به دا ملاویږي. د غیر خلکو طرزونو طریقې په دې کې جدا وي د زور او د طاقت په ذریعې سره به خلکو دا سیزونه اخیستل تر دې حده پورې چې عربو دا خبره کوله
چې یو انسان هغه په اسمان دي نشي کې ناشته نو هغه ته په وراثت کې حصہ نه ملاوي. دا خو جنگجو خلکو ته چې څوک جنگ کولی شي او په اسونو باندې ناشته کولی شي صرف او صرف هغه خلکو ته به دا ملاویږي. او اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شو جلیل القدر صحابی دوی لونه وی یم بی بی او یوی نابالغ زیو نو د ترو نظامن ته ټول ارس قبضه کړو سیم ولا نه ورکو چې دا خو کمزوری دی وراثت خو غچاته ملاوی چې هغه طاقتور او مضبوط دی. نو اسلام ویل په دې کې د کمزوری او د طاقت اعتبار نشته، د غریب او د مالدار په کې اعتبار نشته، د کم عمر او د غټ عمر په کې اعتبار نشته. بس د وراثت د رشتہ دارانو قید او قانون دی داغي مطابق به دی وارثانو ته دا ملاویږي. بیا شریعت دا اعتبار کوي چې څوک مړی ته پرشته کې څومره نږدې دی نو په وراثت کې به هغه مخکې کولی کیږي. د اقربیت اعتبار یو کوي چې څوک څومره نږدې دی دا غوی معامله به کیږي. لیکن د عیسائیت قید او قانون دو چې مشر دوی ته به صرف وراثت ملاوي دو او دا غي نه علاوه به بل هیڅ چاته وراثت نه ملاوي. به اسلام دا یو عجیب حکم نافذ کو چې انسان څنګه مړ شي د مړکې دو سره فوری طور باندې دا دا ارس وارثانو ته منتقل کی. من خلق دا تقسیم عیب ګنو دا پلار لا تختې و چې شوی نه دو دوی ارس تقسیم کړو. د اسلام په احکاماتو باندې ته عمل د سره کولی نشي ترسو پورې چې دا ارس تقسیم کړی نه. ته د دینه صدقه نشي کولی، دا ته استعمالولی نشي تر دې حد پورې چې دا فوری طور باندې داسې تملیک کې راځي چې څنګه پلار وفات شو ټول وارثانو ته دا ارس په تملیک کې راله که دوی تقسیم کړي او که دوی تقسیم کړي نه، د هغې په حیثیت سره پی دوی مالداره کیږي، صاحب نصاب کیږي، قربانی ورته متوجه کیږي، زکات ورته متوجه کیږي، سرسایا ورته متوجه کیږي، حج ورته متوجه کیږي. نو فوری طور باندې دا د دوی په ملکیت کې راله نو د کفن دفن نه چې څنګه فارغ شي نو د ټولو نه بړومبی به دا مسله حل کې چې دا سیزونه به په خپل مینځ کې تقسیمې. نو یو بزرګ په حالاتو کې راځي چې هغه ناست و او خوا کې یو بل عالم او بزرګ د هغه زن کدن شروع چې څنګه سا وختله خوا کې چې ورته کومه ډیوه بله او د فوري طور باندې هغه ډیوه مړه کړله. هلک حیران شولو چې دا خو ډیوه په ډېر روان وخت کې مړه کړله، دا هغه نه سا وختله اوس ورله سترګې پټول غواړي، خوله ورله بندول غواړي، زنه ولا تلل غواړي، پی ولا تلل غواړي، دا ډیوه باندې کړه. په جواب کې هغه بزرګو فرمایل چې اوس پورې دا ډیوه د دې سړي په ملکیت کې وه، نو موږ د ده په مخ کې استعمالوله او چې څنګه د ده سا وختل اوس د ده د ملکیت نه وتل اوس دا د وارثانو ده، نو اوس زموږ دپاره د دې استعمال نشته. او د یو بل عالم په حالاتو کې لیکلي دي چې دا هغه طریقه دا وه چې څنګه به مړی وشو، جنازه به وشوله او د قبر نه به خلک فارغ شول واپس به رالی، نو هغه به دروازه کې کیناست او خلکو ته ویل راوړئ څه دي چې د شریعت په قیدو په قانون یې دلته ته تقسیم کړو. نو د ټولو نه لومبی چې د کفن دفن نه انسان فارغ شي نو وراثت به تقسیموي، د دې نه بغیر د دوی په منځ کې شرعي احکامات په هغې عمل د سره کیدی نه شي. من خلک چې تر څو پورې جګړې ته خبره نه وتي، ورانې ته خبره نه وتي، اختلافاتو ته خبره نه وتي، تر هغه وخته پورې تقسیمو نه. نو فوری طور باندې د مرګ نه پس د ټولو نه اهم ترین حکم دا دی چې دا وراثت دا جدا جدا کړی شي او دا ممتاز کړی شي د یو بل. بل خصوصیت د شرعي وراثت دا دی چې دا قطعي ملکیت کې راځي، یقیني طور باندې، فوری طور باندې، جبري ملکیت کې راځي. که څوک غواړي که نه غواړي ټول د دې فوری طور باندې مالک شوي دي. ستا مورث کله مړ شو په هماغه وخت کې ستا رونې هم ټول مالکان شوي دي، ستا خویندې مالکانې شوي دي، ستا ورور هم مالک شوی. که ته ځان یوازې مالک ګڼې نو دا ته ظلم او جبر کې. هغه د هغه د مرګ سره فوری طور باندې خود به خود ټول مالکان شوي دي، نو د هغوی په ملکیت کې دا څیزونه ټول داخل شوي دي. بیا شریعت دا خبره کړې ده چې د وراثت د تقسیم نه مخکې څو احکامات دي په هغې باندې به عمل کولی کېږي. لومبی حکم دا دی چې یو انسان وفات شي نو د ده د دې مال و متا نه به د تجهیز او د تکفین انتظام کولی کېږي. تجهیز او تکفین هغه چې په سنت طریقې باندې دی، په سنت طریقې به ورله د کفن انتظام کې دا اهم او لازم او ضروري حق دی. د شرعي کفن نه او د مسنون کفن نه علاوه نور رسمونه او رواجونه دا په شرعي کفن کې داخل نه دي. دا ته د ترکې نه د لومبي سر نه نشي اوچتولی، نو صرف او صرف شرعي کفن د هغې انتظام به ورله کولی کېږي. بیا به د هغې نه پس کتلی کېږي چې په دې سړي باندې قرضونه شته دی او که نه، د قرضونو د ادایګۍ فکر به کولی کېږي.
دا وراثت دا تقسیم نہ مخ کی مخ کی بم قرض نہ دین ادا کولے کی لیکن دل تو مسلمانان پدی دے کہ ڈیر زیاد کوتا ہی کئی خو خیراتوں میں بور پسی کئی خی جمعے بور پسی کئی خی دری میں بور پسی کئی خسل ویختی بور پسی کئی خدا سوچو فکر بنا کہ چدا سڑے مر چھو پدی دا چاہ قرضو نشتا دے او کپد مانی دا چاہ قرضو نشتا دے نو دا قرضو نو دا ادا کولو فکر بکولے کی منگ زیاد نہ زیاد دی حدا پور خودلی دا چھ بس من کو جنازو کی اعلان کو چالک کا بچا پی صحاقی ورطوی بخل نہ دا سے پکار نہ دا بتخوص پکار دے تحقیق پکار دے چھ دا کم و کم و خلقو کی حقوق دی چھ اگا حقوق ادا کرے چھ اگوی تا حوالہ کرے چھ اور دا دی دوم رجوی تاکید راگلے دے چھ شریعت دا نقل کری دی کہ چرتا پی یومنی ماندے دا چا قرضی اگوی ورطوی چالک منگل دا قرض انتظامو کئی نو دا دی پا کفن کی مم تخفیف کولے کی دری کپڑی سنت تی او کچرت دسی او شو هغه چې مال ته اول پیسې راکې نو د دریو په ځای بورته دوه کپڑیا چې کاوې نوې کفن ولا ماخلې زمون کو قرضونه دي څنګه ولا نوې کفن اخلي نو زړه کپڑا کې بدار مړې راټولې خو د قرض انتظام بکې او حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته فرمایل کدا الله په لار کې شهید شټول ارس درته معاف کیږي خدایي باوجود تا ته دخل کو قرضونه نه معاف کیږي نو که ار سمرا خمر دی انسان لراي او ار سمرا دنی کی جون تیر کړي او قرضون د بندگانو ما کیږي نه نو دی وجن د قرضون د ادا کول فکر پکار دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم بچ جنازه ته حاضر شو نو به بیا ته پوس کو کدي سړی د چا قرضون نشته دی وکړه که قرضون به پیو په خپل به پی جنازه نه کول حالانکه د صحابه کرامو قرضون د ضرورتو د پاره د بچو د پاره د یو وخت د روټي د پاره به قرض وېسته لیکن زمون قرضون ټول د تعیشات د پاره دي د مزو د چرچو د پاره دي شریعت وای د سخت ضرورت نه بغیر د چا نه قرض وستل هم نشي رسمونو نه ریواجونو نه قرضونه وستل جایز نه او شریعت وای قرض چاله ورکو لا خو دې د اجر او د ثواب کار دي خو کی علومت مولانا اشرف علی تعالی رحمت الله علیه فرمایي چې دا د فتنې دور او د فتنې زمانه ده پدې کې بقل کله دومره قرض ورکه ک قبضه د نبی په نوچ پروا دي پینی دوم قرضونه چاله مور کو چې کسبې د نو خرونو چې بیا به ډیر زیات پریشان شي دوم راحت پر قرضونه خلق له اور کوي کده نبی خرونو چې داته پریشانی نه ملاوي حضور پاک صلی الله علیه وسلم نے یو کس را لې بيجي سمارو او پاشي وي د یتیمان بچی پرخي او هغه د فراخ خاک انتظام نشته ده او بل طرف ته زما په غرور باندې د خلق قرضونه دي نو زدي ورونو ده د خېټي انتظام وکما او که اغه ور اغه قرضونه ادا کړ حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل قرضونه ادا کړ او یې فرمایل ستارو چې دی اپ قید کړي تر څو پورې چې تا دا قرضونه نه ادا کړی هغه ته د قید نه رهایی نه ملایي حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې روح د مړي سړي هغه بند کړي شي جنتونو ته تلې نه شي تر کوم وخت پورې چې دا وي قرضونه نه ادا شي نو اهم خبره د کفن د دفن نفس د قرضونو د انتظام ده تب خلق ار قسم رسمونه کوي ار قسم رواجونه بکي بلا دیګونه به پکې او د قرضونو د ادا کولو فکر به نه کوي چې د پلان کې په دومره پیسې دي د پلان کې په دومره پیسې دي د پلان کې په دومره پیسې دي نو شریعت اصول او قواعد بیان کړی دي قرض اهم نه دا د ټولو نه مخکې دی د دې انتظام وکا دا غي نه پس بیا ستا په خده چې څه کولای شي نو د قرض انتظام به کو دویمه درجه باندې کیږي په دریمه درجه باندې به کتلې کیږي کدی مړی چرتا جایز وصیت کړی دی او وصیت هغه د غیر وارث لپاره د وارث لپاره وصیت نشي کولای وارثانو له شریعت په لحسی ور کړی نو د غیر وارثانو لپاره وصیت کولای شي نو چې قرض تیو کاغلې شي او د کفن پیسې تیو کاغلې شي د باقی مال د درې مه حصے فورې دا وصیت کولای شي کده وصیت کړی نو هغه وصیت بناتس کولای کیږي او چې کله دا درې وړ کارونه شي د کفن انتظار وکړو قرضونم ادا کړو او وصیتم نافذ کړی شو نو د اغې نه پس بیا وراثت تقسیمی من د دې اصول او د دې ترتیب بالکل خیال نه ساتو حالانکه د دې ترتیب خیال ساتل دا واجب او لازمی دی د دې ترتیب بخامخا خیال ساتي که د دې ترتیب دی خیال نه ساتو نو په دغه صورت کې بیا ته ګناګاریږي بیا وصیت من د دې خیال نه ساتو یو انسان چې پاغه باندې د چا حقوقی نو وصیت پاغه باندې لازم دی او ضروری دی چې وی حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي پتا دي دو شپې د سینې تیریږي چې تا وصیت نامه لیکلی نه او د بالغ دلان دي خینه من وصیت دې سره خاص غړو چې یو سړی ته پته ولګي چې اوس مړ کېږم
ډیر سخت بیمار یم نو بیا وصیتونه شروع کو او د صحت په حالت کې موږ وصیتونه نه کوو حالانکه د انسان د زندګۍ هیڅ بروسه نشته دی که مرګ در باندې اچانک راشي او ستا په ذمه د خلکو حقوق دي او هغه پاتې شي نو په هغې باندې ته ګناهګار یې نو خپلې کاتبه په وصیتنامه کې صفا او واضح پرېږدي چې په هغې باندې عمل وکړی شي او هغه حقوق د هغې نه ادا کړی شي یو بزرګ و هغه ته د دې خبرې ډېر لوی فکر پیدا شوی و د زمانې لوی لوی بزرګانو نیکانو خلکو پسې بتو او د هغې نه به یو تپوس کو ورته ویل که تا ته پته ولګي چې څلیرویشت ګنټې ستا ژوند دی او د هغې نه پس ته مړ کېږي نو په دې څلیرویشت ګنټو کې به ته کم عمل کول غواړې نو عالمانو بزرګانو به ورته د خپل خیال مطابق ویل چې زه به دا عمل کوم زه به دا عمل کوم زه به دا عمل هغه به په یو کتاب کې دا ټول څیزونه لیکل او خلکو ته خودل د دې په ذریعې سره چې په عباداتو کې ګورې دا ډېر زیات اهم ترین او ښه عبادات دي او دا په مخ کې لحاظ سره کول پکار دي خو چې کله یو ډېر لوی محدث له لاړې او هغه نه دا تپوس کوه ورته ویل زما په ژوند کې به هېڅ تبدیلي نه راځي څه چې لګیم اوس کوم هغه سې به هغه وخت هم کوم نو هغه په حیرت کې پرېوتو چې دا څنګه خبره ده نو په جواب کې ورته بزرګ وفرمایل چې مرګ ته به هر وخت تیار اوسېږي ستا دا سوچ خواله دی چې انسان وایي چې صرف بس مرګ پته ولګي بیا به تیار یې کړو نو د مرګ خو پته نه لګي هر وخت به مرګ ته تیار یې نو ستا وصیتنامه به هم د مرګ دپاره هر وخت تیار یې بیا وصیتنامه په دې طرز او په دې انداز کې لیکل پکار دی د ټولو عالمانو بزرګانو نیکانو د صحت د وخت وصیتنامې دي هغه چاپ شوي دي او موجود دي نو په وصیتنامه کې به لومړی د بندګانو ټول حقوق لیکي چې که زه مړ شم د پلانکي رامانې داسې دی د پلانکي را سره داسې دی د پلانکي رامانې دومره پیسې دي بیا به د الله هغه حقوق لیکي چې په هغې کې قضا ده او په هغې کې فدیه ورکول دي دومره رامانې زکات باقي پاتې شوی حج رامانې باقي پاتې شوی دومره رامانې روجې دي دومره مې منځونه باقي پاتې شوي دي دا ټول به لیکي د هغې سره سره خپل اولاد ته خپل بچو ته به د نیکۍ او د تقوا وصیت لیکي چې دا کارونه به کوئ د موز اهتمام به کوئ د شریعت اهتمام به کوئ د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د طریقو اهتمام به کوئ او بل اهم ترین حکم دا دی چې د ټولو رسمونو او د رواجونو مخالفت به ورته کوي څومره رسمونه دي او څومره رواجونه دي دا ټول رسمونه او دا ټول رواجونه دا به نه کوئ په ما پسې به بچغو باندې جاړی مو زما جنازه به لټکوئ مو ځکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې کارونه دي په دې کې ډېر زیات جلدی پکار ده بس د مړي د پاره چې د قبر انتظام وشي او د غسل او د کفن انتظام وشي نو بیا چاته ساره وم چې زوی راځي پلان کې راځي پلان کې راځي فوري تور بیا د فن کول پکار او دیم چې د موز ټیم شي نو بیا په هغه کې تاخیر مکو بس موز بیا وکاو ادای کا او دریم دا چې ستا په کور کې زوی بالغ شي یا لور بالغ شي نو فوري تور باندې ولا د واده انتظام وکړه د کار روزګار د موافق او مناسب رشتو په فکر کې ډېر لوی تاخیر مکوه دا د نقصانونو د ضرورونو باعث دی نو د دې به وصیت وکړي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي مړې چې هغه ته خلک جاړي په دې جړا دې مړی ته تکلیف رسي محدثین فرمایي عجیبه خبره ده جړاګانې دا خلک کې تکلیف ده ته رسي فرمایي دا په هغه وخت کې چې د وصیت نه کړي که د وصیت وکړو چې خلاف شرع جړاګانې په ما پسې مکول بیا به ته د دې تکلیف او ضرر نه رسي دا درې می سلوختی دا جمعې پدې د اهل سنت والجماعت د ټولو علماو اتفاق دی چې دا د ایدوانو رسم او رواج دی پدې شریعت کې بالکل د دې ثبوت نشته راهي سنت کې شیخ سرفراز خان صدر سے پدې د امت اجماع نقل کړی دی نو دا ټول رسمونو او رواجونه کې سال ثواب تمړي پس هر وخت ته صدقه کولای شي مالین کولای شي بدنین کولای شي ذکرم کولای شي عبادتم کولای شي خدا او رز خاص کول احکام القرآن کې اشرف علی تانی رحمت الله علیه فرمایي پدې معنی دا بدعت ګرځي لہٰذا د دې ورته وصیت وکړي چې سم وز کې کیږي هغه خو کوي خو ورځ نه خاص کوي چې دا جمعه ده او دا سلوختی دی او دا کال دی دا ټول د غیر خلکو طریقې دي او د یو ټولو رسمونو او رواجونو مخالفت به په خپل وصیت نامه کې وکړي په ما باندې به قبر نه پخوي د دې وصیت نامه مو کې ځکه قبر پخول لا حرام دي نو دا ټول وصیت نامه دا به ته هر وخت د خپلو بچو لپاره تیار ساتي من خلک په دې کې کوتاهي کوو مړ شي بیا وایي پلان کې وایي زما په دومره پیسې دي دوی دلته منی نه جګړه ولانجې کونجې ته جوړې شي نو د خلکو حقوق صفا صفا واضح واضح اول په خپله ادا کول پکار دي خو که په هغې کې لږه موقع او لږ غونته کې وخت وي نو په دغه صورت کې بیا د هغې وصیتنامه لیکل پکار دي او د هغې فکر پکار دي بې شریعت دومره لوی اهمیت بیان کړی دی د وراثت د قیدی او د قوانین
چې سخت سزاګانې په قرآن مجید کې کمی بیان شوی دي او په کوم خلکو باندې لعنت کړی شوی دی هغوی ته جهنمیان ویلی شوی دي. هغه درې قسمه خلک دي. لومبه هغه انسان دی چې کوم یو انسان شرک کوي د مشرک خلاف قرآن مجید ډیر سخت الفاظ استعمال کړي. دویم هغه انسان دی چې ناحق قتل کوي د ناحق قتل خلاف قرآن مجید ډیر سخت او کلک الفاظ استعمال کړي او ډیرې سختې سزاګانې استعمال کړي. او دریم سختو سزاګانو کې قرآن مجید هغه کس بیان کړی دی چې د وراثت په معامله کې ظلم کوي او زیاتی کوي. قرآن مجید د خپلو بندګانو نه او الله رب العزت د خپلو بندګانو نه شکوه کوي او شکایت کوي. وتأکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما. الله رب العزت فرمایي تاسو دا وراثت ټول په ټوله خورئ. ما چې د لکمې قیدي حکم قانون مقرر کړی دی د هغه قیدو او د هغه قوانینو خیال نه ساتئ. نو وراثت کې ظلم کول او زیاتی کول دا سخترین عذاب قرآن مجید د دې بیان کړی دی. او قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي چې څوک د وراثت د حقوقو خیال نه ساتي او د دغه مشترکه سیزونو نه لګیا دی خوراک او څښاک کوي په هغې کې د خور حصه ده په هغې کې د ترور حصه ده نو دا د خپلې خیټې دا د جهنم سکروټې داخلې. نو علماء کرام فرمایي باقاعده د ده دا خوراک څښاک دا به په آخرت کې د جهنم سکروټې د ده لپاره جوړیږي. نو قرآن مجید ډېرې سختې سزاګانې په دې حق لمانې بیان کړي دي. من خلک په دې باب کې ډېرې لوی کوتاهۍ کوي. یو کوتاهي هو موږ د وراثت په قیدو په قانون کې دا کوو چې بعض بچی راپاسي پلارانو ته وایي زه تانه خپل حق واړم مال خپل حق راکړه تر څو پورې چې پلار ژوندی دی د زوی ورسره حق په وراثت کې نشته دی. وراثت خوښوي چې پلار مړ شي لہذا په ژوند باندې د زوی دا مقام او ځای نه جوړیږي چې دا د خپل پلار نه مطالبه کوي چې ماله په دې کې عرص راکړه او زما درته حق دی او حق دې راله رانه کړو. نو د په ژوند کې د پلار څیزونه دي او د هغه خوښه ده که ورکوي او که ولې نه ورکوي. نو په دې صورت کې دا مطالبه کول دام درست او ټیک نه دي. موږ بله غټه لویه غلطي دا کوو چې کم یو سړی په خپل ژوند باندې وراثت تقسیموي نو په هغې کې موږ ظلم او زیاتی کوو. حالانکه شریعت دا ویلي دي که یو انسان وفات شي نو بیا د زامنو او د لونو په منځ کې فرق دی. زامنو ته به د لور په ډبل باندې حصه ملاویږي خو که په ژوند باندې یو انسان خپل وراثت تقسیموي ځمکه تقسیموي جایداد تقسیموي مال او دولت تقسیموي نو په دې صورت کې د زوی او د لور په منځ کې فرق نشي کولی. تر دې حده پورې چې زوی پاک صلی الله علیه وسلم له یو کس راغلی وو زه یو زوی ته دا تحفه ورکول غواړم او تاسو پرې ګواه جوړول غواړم. زوی پاک صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ار یو بچی له دې داسې ورکړی؟ هغه ویل جی ار یو بچی له خو مې داسې نه دی ورکړی. زوی پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل زه ستا په ظلم باندې ګواه نشم جوړېدلی. بلکې علماء کرامو دې حده پورې لیکلي دي که په ژوند باندې یو انسان سیس تقسیموي هغه که د خوراک څښاک سیزونه ولې نه وي ټاپیانې ولې نه وي میوه ولې نه وي نو لور له به اول ورکوي او زوی له به وروسته ورکوي. لور که مؤخر کړل په دې باندې ګناهګاریږي. زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو په ښکلولو کې د خپلو بچو په منځ کې ظلم مه کوئ چې یو بچی ډېر ښکل کړي او یو لږ ښکل کړي. نو که په ژوند باندې تقسیموي نو بیا به د نارینه اولاد او د زنانه اولاد په منځ کې تمیز او فرق نه کوي دواړو له به بالکل برابر برابر ورکوي. بله کوتاهي خلک دا کوي چې بالکل د دې خبرې اړو سوچ او فکر نه کوي چې په ده باندې قرضونه دي قرضونه وي دا په هغه باندې وس هغه مړ شو ته پوه شو هغه پوه شو. نو دا د وراثت نه مقدم عمل دی. مخکې به دا قرضونه ادا کولی کیږي او د هغې نه پس به بیا د وراثت معامله کولی کیږي. د وصیت لحاظ هم خلک نه ساتي که هغه چېرته وصیت کړی چې زما په دې پیسو باندې چېرته جمعه جوړ کړي چېرته یتیمانو لی ورکړي غریبانانو لی ورکړي چېرته قرآن مجیدونه پرې واخلئ مدرسې لی ورکړي د دې وصیتونو هم خلک خیال نه ساتي. حالانکه د یو تیهایی مال پورې د درېیمې حصې د مال پورې چې وصیت تي و تې هغې نه کفن دفن وکاږلی شي او قرضونه تي وکاږلی شي دا لازم او ضروري دي په وارثانو باندې چې د دې وصیت خیال وساتي. نو د وراثت کې د هغې نه مخکې د وصیت او د قرضونو تحقیق هم لازمي او ضروري دی. بله غټه کوتاهي خلک دا کوي چې د ډېرې زمانې پورې دا مشترکه څیزونه ساتلي دا تقسیموي نه. حالانکه ما تاسو ویل چې څنګه یو انسان وفات شي نو اهمترین تقاضا دا ده چې د ده عرص تقسیم شي او صرف دا نه چې جایداد او ځمکې تقسیم شي د هغه کاروبار هم تقسیم شي کور هم تقسیم شي د هغه سامان هم تقسیم شي هر یو کس ته خپله خپله حصه جدا کړی شي
کدا اغینا پس بیا دارونه په خپل منس کې شریکي او ځکه نو اس قسم ممانات پکې نشته. خدا به دې ټول ته جدا کولې کیږي چې ار یو کس د خپل مرزي معاملې او کې دلته یو ور چغې سوري او خپل خپل سره عقل ته بل نور قبضه کړی ولې نه ورکه نا چې څنګه پلار و پال شو ته د حصہ پاږي کې جدا جدا پورته جدا کې دا لازم او ضروری ده. بیا زمون وراثت چې کوم تقسیمیږي په بعضو سیزونو کې تقسیمیږي او په بعضو سیزونو کې نه تقسیمیږي. نو یو یو سیز معمولی نه معمولی سیز په جب کې چې کومې تصفیه دي په جب کې چې کوم مسواک دی په جب کې چې کومې لشل روپۍ دي د هغې د حده پورې به دا ټول سیزونه د ترقۍ د پار به جمع کولی کیږي او په دې کې به تقسیم کولی کیږي. او د ټولو نه غټه کوتاهي دا ده چې د وراثت په معامله کې زنانو ته حصې نه ورکولی کیږي. دا بی انتہا او لوی ظلم دی. قرآن مجید کی اللہ رب العزت د زنانو حصے اصل ذکر کړی دی او د نارینو حصے فاغ مانی تابع او فرض ذکر کړی دی. قرآن مجید کی اللہ رب العزت فرمائی لذکر مثل حظ الانثیین نارینو تبا د زنانو په ډبل ملاوی. اللہ د سم ویلی شو چې زنانو تبا د نارینو په نیمه ملاوی او نه اول د زنانو حصہ بیان کړل چې زنانو ته کوم حصہ ملاویږي نو نارینو ته به د هغې په ډبل مانی ورکولی کی. نو په وراثت کې د هغوی حصہ لازم او ضروری ده. بعض خلک په دې خودساخته دوکو کې مبتلا شوي دي چې زما لور ودېدله نو د جهیز سامان مې ول کړی دی دومره مې ول کاڑی کړی دی دومره مې ول فرنیچر کړی دی دا مې ول کړی دا مې ول کړی. نو په وراثت کې زما سره حصہ نشته. دا بالکل غلطه خبره ده. په شریعت کې د دې بالکل اعتبار نشته. اول خو د جهیز سامان په تا باندې د سره لازم نو یو رسم او رواج چې دا تا پورا کو. دویمه خبره دا ده که دا سامانونه کې نو دا خو تا د خپلو زامنو د پاره مې کړي. نو په دې وجه باندې وراثت کې محرومول په وراثت کې حصه نه ورکول دا ظلم او زیاتی دی. بعض خلک د خویندو سره دا معامله کوي حج له به دې ولېږم او یې څه غواړم نو حج په څلور پنځه لاکه روپۍ باندې کېږي او کوم ځمکه او کوم وراثت چې ورته ملاویږي په هغه کې څلور پنځوس لاکه روپۍ جوړي. نو دا هم سراسر دوکې دي. په حج په لېږلو سره د وراثت معامله دا حل کېږي نه. بعض خلک په دې کې مبتلا شوي چې هغوی ورته وایي چې بس مونږ ته یې معاف کا بس هغه شرم نه وي تاسو ته مې معاف کړی دي. دلته ورته پته لګي چې پلانکي او پلانکي او پلانکي حصه غوښتې وه نو بیا جنازې له مرونه نه راتله بیا قبر ته د هغې میت هم نه کوزه او ورته سپا سپا ویل وروڼه دې په کار دي که ځمکه دې په کار ده نه ورته وایي بس مالې مه راکوئ. نو دا هم درست طریقه نه ده. اشرف علي تعمیر رحمت الله علیه لیکلي دي چې ته د هغوی نه د معافۍ معامله کې نو بیا به ورته ځمکه جدا کې ورته به وایي دا ستا ځمکه ده تا پسې مې انتقال کړله ستا خوښه ده چې څه پکې. نو که د داسې قبضې نه پسې واپس لاله درکوله نو د هغې خپله مرضي ده که درکوي او که دلې نه درکوي او ته هغې ته تمه ولکې قرآن مجید تاله خپله حصه درکړې ده هغوی له خپله حصه درکړې د الله تقسیم دی د الله په تقسیم باندې قناعت وکړه نو د هغوی حقوقو ته زړه مه خړوه چې دا سیز به ماته میلاو شي دا سیز به ماله راکړی شي. نو که تا ورته جدا کړله او د هغوی په ملکیت کې دې ورکړله او انتقال دې کړله او ښه په خوشحالۍ او په تبه تسلۍ دې ورله ورکړه نو یو خور هم دې ورور ته واپس کوي نه. خو دا صرف او صرف مونږ د ځان دپاره دوکې کتلې چېره ما خو بول نه په مرضۍ راته ګوته ولګوله نو ته ولې دې خور ته ګوته نه لګې چې هغه کمزور هم ده عاجز هم ده په پردي ځای کې هم ناست دی ته خو نارینه یې محنت هم کې مزدوري هم کې کاروبار هم کې تجارت هم کې روزن تم دسی ورکا کنه چې دی خورتو وی چې زما مال الله نور را کی زبو مهنت او کوشش وکما او خیر دی زما د عزت او اخلا نو دا سرا سر تو کی په دې طریقو باندې ستا غاړه خلاصي کی نه هغه باوی ته جدا کی او ورپسې به انتقال کی. بیا دا غي سرا سرا باز خلق د سکی چې دا غنی چې یو زنانا دا غي خاون مړ شي او دا وعده کی نو بس دا د وراثت نه محروم شي. دا بالکل د جاهلیت خبرې دي چې په سباله باندې هغه څنګه عدت ختم شي په سباله باندې واده وکړي که په خپل ځای کې کوي او که په پردو خلکو کې هغه د وراثت مالک ده وراثت نه په هیڅ حیثیت باندې نه محرومي نه ته خلک کونډو ته وایي که واده کې نو ګورې بیا دې په ځمکه کې حیصه نشته دی ګورې بیا تا محرومومه او بچي دې محرومومه. دا ټولې د شریعت نه خلاف خبرې دي. د صحابیاتو په ژوند کې داسې داسې حالات راغلي په پنځو ځایونو کې ودونه کړي دي او وراثت هغوی ته ملاو کړی شوی دی او هغوی ته رسیدلی دی. نو دا خبره هم درست ټیک نه ده چې بس کونډې واده وکړو نو اوس د وراثت نه محرومه شو بیا په پردو کې واده وکړو اوس به ورته څه نه ملاویږي. دا غلطې خبرې
په کومو باندې د چا وراثت نشته دی که څوک مجبور کړي چې د دې ورور سره به واده کوي یا زمونږ په خاندان کې به واده کوي. هغه عاقل بالغ ده او یو ځلې واده شوی دی، او عاقل او بالغ او چې واده شي هغه خود مختار ده چې په کوم ځای کې واده کوي. هغې له شریعت حق ورکړی دی، اسلام ورته حق ورکړی دی. نو داسې رکاوټونه جوړول چې په پردو کې به واده نه کېږي، نو بیا به ځمکه نه در کوم، ځمکه بیا موږ پردو ته نه پرېږدو، دا د شریعت او د اسلام خلاف خبرې دي. دا کول په شریعت کې هیڅ حیثیت نشته دی کې یو سړی وصیت وکړي چې دا پلانکی دوی دا زما د وراثت نه اپ شوی دی او دا پلانکی مې اپ کړی دی، د دې هیڅ حیثیت نشته دی. که زر پیری اپ کی په وراثت کې مداغ حصہ ملاوي، ہاں که په جرم باندې تقسیم کی او باقاعده قبضه زامن لور کی او یو زوی لې پکې ور نه کی، نو هغه زوی بیا مطالبه نشي کولی. خو که دا کار یې کړی په دې باندې د ظلم او زیتی وکړو، خو صرف او صرف دا اعلان اخبار کې ورکول یا دا وصیت نامه لیکل چې پلان کې حق دی، په دې باندې څوک اپ کیږي نه. نو د بندگانو په حقوقو کې دا اهم ترین حق دی. موږ د شریعت دا حق بالکل فخې دی، په دې باندې عمل لګو. د موضوع فکر کوونکي خلک، د روجو فکر کوونکي خلک، د زکات فکر کوونکي خلک، د حج او د عمرو فکر کوونکي خلک، هغوی د شریعت د دې قیدی او د قانون نه بالکل محروم دي. دا کسانی کو موږ د خپلو خویندو سره او د خپلو ترویانو سره تر څو پورې چې د دوی دا عرض ستا په قبضه کې دي، او د دې نه چې ته څومره پیدا چتې دا بالکل حرامه. حدیث مبارک راغلی حذیفه صلی الله علیه وسلم چا چې د چا نه یو لی ځمکه قبضه کړله، نو په ورځ د قیامت به د اووم ځمکې پورې دا د د غاړې حال جوړېږي، دا به ورته اچولی کېږي. او یو حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا به په ځمکه نه نباسلی کېږي. نو دا حصی دي د دوی زمنګ سره، که په دغه صورت کې د دغه پیسو نه موږ قرباني کوو او قرباني هم زمنګ نه کېږي، چې په هغې کې د هور حصه شامله ده او د ترور حصه پکې شامله ده. که د هغې نه موږ زکات ادا کوو هغه زکات هم نه ادا کېږي، که د هغې نه موږ حج نه ځو هغه حج هم زمنګ نه کېږي. نو ټول عبادتونه هم د شریعت د دې محکم کلک او مضبوط قانون په ذریعه سره بیللی دي، او په هغې کې موږ خراب شوي. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه په میاشتو سفر کړو، او چې کلي ته واپس راغلې نو په دیلی کې ورسره د چا د لرګي معمولي شاتې قلم پاتې شوي، او بې څو میاشتې سفر وکړو او قلم یې هلته واپس یووړ. یو بزرګ زن کدن په وخت کې وژړل، چا دې تپوسو کې جاړ پسه. یو ورځ زه ووتم تیمم مې کوو، د یو ګاونډي په دیوال باندې مې دوی اجازه ته تیمم وکړو، د زنکدن وخت کې په دې باندې جړاګانې کولې. نو چې موږ دا دومره وراثتونه د خلکو په دې خپله غاړه کې ایښي، په دې باندې موږ معاف کیږو نه، او بیا موږ ګټې د چا دپاره کوو؟ د بچو دپاره کوو. دنیا خو پانی ده، سا د نیکه ځمکه وه، پلار ته دې پاتې شوه، هغه نه هم پاتې شوه، تا ته راغله، تا نه هم پاتې ده، تم ترې روان. نو د خپلو بچو په وجه ځان د جهنم مستحق مه جوړوه. د شریعت قاعده او قانون دی، او قرآن مجید تفصیل بیان کړي دا فرض او لازم دي. خو د شریعت د دې قاعدې او د قوانینو خیال وساتئ، او که تر څو پورې د دې قاعدې او د دې قوانینو خیال نه ساتلی، نو ټول عمر به موږ په حرام خورۍ کې مبتلی. الله پاک زموږ د ټولو په حالت باندې رحم وکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دا یو اعلان دی، یو طالب علم ملګری راغلی د جامع حقانی یا کوڑا خټک نه، کال کې یو ځل داوی د پاره موږ په دې خپل جماعت کې چانده کوو، نو د فرض و نفس به هلته صادر وکړئ د خپل وس مطابق ورسره امتحاد. اللهم امين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما نرازش دنوهنا معك وحالة رحمة وقران بقواعد وقوانين دامن كل توفيق راك لدنيا دا محبتنا مصادق لنفس دا خواهشاتنا مصادق فريشان حال المسلمان وفريشان الخاتم بك تبرما دا مزلمان وحالة ما دي رحمة في فرق مبين نصيب من كل نرازش. وصلى الله أزان كي بيسنة تنشي.